Ahí la sal culo que quiche el pocho. ¿Pero qué te hace aquí? Oye. ¿De te hace rajaste? ¿Qué chep no es eso? Pa' urín. Salam tu carla raza chidurrani samla luna na zanyanaya. Majo dunaya. Por makshar dashna khalunaya. Lali pasar masta da taza garzi turistar kisra la sunaspi khame ko zama pasar khar me khata za garzi zade yare dale yam khazami khun khwara da زای سورو پیشوی 50 روپے شروری دوائی سا نہ کدا خصن روپے دی 50 روپے ما دینشتا نہ کنا ما شرم نشتے دیا یو استاد یو کار نہ کے س کارو تے 50 روپے ورا نور وخت واڑا کا ابر تے ما وا کے دن دی ما شران نہ یریگم او نستانه ی رقم او چې کوم له نو دا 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 خبره مخه وا چې واده برا سره کې قطع نه در سنه کوم یلکه او څنګه نه خاله چرته تلی وی واده می وکنه ګور ځان نه ځان نه وځونه کې نو واده خو خلک ځان لکه نو سکه کلی لکه ایسا یلکه او څنګه ځان کې کوته شولی یاره په دې خو می خارخ لګی درې جرابې چې مو کنه خوله بنده ها دبو بو سخی کنه یو پاپ جنم رچ اللہ ایسا کھیل رچا کے بھیجے مینوں گدا بنا کے بھیجے مینوں گدا بنا کے بھیجے ڈاکٹر صاحب سنگے چل خیر دی وای کان سم مسئلہ استا ولی ڈاکٹر صاحب چ سار پاس نیم لاکی می بریخی نو تو گرمی پاسا کن ہیلو سر سن بلے دولت چی دلتا بلو جو درے کا سرا نے ماتا داش کی تا سر خوبے درے کروڑی میں چ ما سر درے کروڑی نو ما سر ما بتا تا میس پاکو او چتا اسلام آباد مری کے کالام کے بپرو تو ما او دا قناس تے مچ دا میوی نے او چ دا تا سر اگلی تا سر مال سر اڑے رکی بخ دی او چتی سلام واڑو اے مرا زدی تا غم اخلاص کم زان دی پغم موبائل ایپ ٹک ٹاک 10 روز کی پابندی کے بعد پاکستان میں بحال ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو بیلی سے ناگن نکالی منا بڑا الگ لا بیلی سے ناگن نکالی بھیا اچھی بازار تلار جیسا بہو خرو یار زما سر پیسے نشتا لکا تو ولی غم کے یارا دارور دی جوندے دے نا زب آواز لاڑ شم مسکرا ہٹو پہ ہو نثار کسی کا درد مل سکے تو لے ادھار کسی کے واسطے ہو تیرے دل میں پیار جینا اسی کا نام ہے کسی
کی مسکراہٹوں پہ ہو نثار کسی کا درد مل سکے تو لے ادھار ایکسیڈنٹ شوی دی او درې کسان به جان به حق دی جان به حق خیر دی مړه خو چې مړه نه دی نه دا باندې برټ نه زیاته وو نو نه وی غوردا زمون فیملی دا کیمرا بند کړو دا زمون روریان دي دا